Dilui au bukhun ki tsehtan talapnama salamuna dronos da kaun ko pudihile se chol ro groma tau de sa jama mo partan gramos da kaun ko pa tere video ki mo graglo au pa sher ki mo qafiya wal wastala da chi qafiya tsad kum harakatuna leri au kum turi leri au prata la qafiya na aya sher jodi da lai si kana pudi haklamo pura bahs wakar au pura video mo wakatala no ka cherta bya ham pukhtana leri tere video gori ya ham la ma tsakha pa comment پوښتنه وکړه نن راځو او اتم لوست لولو پاتم لوست کې ادبیات د اسلام د سپیڅلي دین له نظره موږ ادبیات پیژنو دا چې ادبیات څه دي شعر او شاعري په عامه اصطلاح باندې شعر او شاعري ته ادبیات ویل کېږي خو دغه ادبیات د اسلام له نظره څه ډول دي اسلام څه پکې وایي نن په موږ په دې لوست کې دا زده کړو نو اتم لوست دی 50 تر 50 پانی پوری ادبیات د اسلام له نظر په لومړي سر کې راځو او وایو چې ادب څه دی ادب که چېرته موږ ادب ته دقت وکړو ادب د نفس تعتیب او تهذیب په معنا راغلی یعنی په دې معنا چې د انساني تجربو څخه اخیستل شوی دی او انساني ښېګڼې پکې راغلی دي یا هم کولی سو وایو چې ادب هغه هنری اغیزمن قالب دی چې د انساني افکارو احساساتو دا شیان یې پکې بیان کړي دي چې دلته موږ او تاسې په دې برخه کې د پیغمبر یعنی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څه شی لرو نظر هم لرو د اسلام ستر پیغمبر د ادب د کلمې دریس په ډېرو خوږو الفاظو بیان او ډېر ښکلی انځور کړی دی ژباړه یې داسې ده قرآن د ځمکې پر مخ د خدای تعالی لخوا خلقو ته د ادب بلنځای دی له دې بلنې څخه زده کړه ترلاسه کړئ تاسې وګورئ چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هم وایي چې دا بلنځای دی یعنې د بلنې ځای دی او ادبیات ادب موږ او تاسې له دې ځینه هم کتلی شو خپله ادب په لغت کې د فرهنګ پوهې زده کړې او معرفت په معنا باندې راځي کله چې په نړۍ کې اسلام راغی او نړۍ پر اسلام باندې مشرفه شوه یا هم په نړۍ کې اسلام خپور شو نو دلته عربي ژبه هم وه چې د عربي ژبې کله چې موږ په عربي ژبه باندې خبره وکړو نو کله چې عربي ژبه راغله یا کله چې اسلام راغی نو دلته پښتو او دری دواړو د عربي ژبې له لیکدود څخه ګټه واخیستله سی په دې برخه کې بیا الله تعالی یا خدای جل جلاله هغو منکرو عربو ته وویل چې که تاسې واقعا هم زما قرآن نه منی زما آیتونه نه منی نو تاسې راسئ دغه شاعران مو راټول کړئ او د قرآن کریم د یو کوچني صورت په څیر باندې یو صورت راته ولیکئ چې دې ټکي ته یې هم په قرآن کریم کې اشاره کړې ده چې موږ او تاسې به یې ژباړه ولولو ژباړه او که تاسې د هغه کتاب په اړه شکمن یاست چې موږ خپل بنده ته نازل کړی نو د هغه غوندې یو صورت راوړئ یعنی صورت البقره کې دا چی سوی؟ بقره صورت کې دا راغلی دی این که تاسې د ما په قرآن باندې شکمن یاستئ نو راوړی یو صورت د هغه په څیر راوړئ چې بیا هیڅ چا ونه شو کولی دا کار وکړي بل دا چې د اسلام ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د همدې قرآن په کلمه باندې له مشرکینو سره جهاد پیل کړ یعنی له مشرکینو سره یې جهاد وکړ او داسې یې فرمایلی دي چې ژباړه یې داسې ده د قرآن په وسیله له هغوی سره پستر جهاد جهاد وکړه یعنی چې خدای تعالی ورته فرمایل دی چې تراسه د قرآن په وسیله له چا سره له مشرکینو سره جهاد وکړه او بل دا چې موږ او تاسې که چېرته راسو او په همدې ترتیب سره خبرې وکړو دلته یو نوم راځي د اقرا بن حابس په نوم باندې اقرا بن حابس هغه کس دی چې کله دغه په ادبي مبارزه کې یعنی د شعر او وینا په برخه کې د یوې لویې قبیلې شی و پلاوی د یوې لویې قبیلې مشر و نو ده خپله داسې څرګندونه کړې ده چې وایي او اعتراف یې کړی دی چې په پوره باور دا سړی یعنی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم منصور او تایید شوی دی ځکه ویناوال یې زموږ د ویناوال په پرتله څرګند غږیږي او شاعر یې زموږ له شعر څخه
تکړه دی. یعنی تاسو وګورئ چې یو مشر راځي او داسې خبره کوي چې یعنی واقعا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې دی دا تایید شوی دی، منصور دی، او د شاعرانو ژبه هم پخه او واضح ده، نو دی هم اعتراف کوي. بل دا چې کله چې موږ په دې باندې خبرې کوو نو ګرانو زده کوونکو، موږ شعر او ادب باندې چې خبرې کوو دا له همغه نبوت نه راپیلېږي، د راشده خلفاو او یا هم خلفای راشدینو تر برخې پورې یا تر وخته پورې دا پر مخ ځي، او په اسلام کې هم دغه شعر او شاعري هماغه بڼه خپلوي، یعنې شعر او شاعري پکې رواج مومي او دودېږي. بل دا چې دغه په شعر او شاعري کې ښه اوس دوی څه راوستي دي، دوی غزلې ویل دي، قصیدې ویل دي، که چېرته دغه شیانې ویلي دي، نو په دې کې موضوعات څه وو؟ دلته به موږ او تاسې ووایو چې کله چې دوی راغله او شعر او شاعري یې پیل کړه، یا هم شعر او شاعري یې ویله، نو دوی په خپلو حماسي قصیدو کې اسلام ته بلنه، ویاړونه، صفات، نعت او هم په هکله شعرونه به یې لوستل. دوی به داسې شعرونه، داسې حماسي قصیدې به یې لیکلې چې خلک کله چې دا ولولې، موږ او تاسې به په یوې خبرې باندې پوه یو سي، له نثر که ده په نظم باندې خبره هم ښه کېږي، هم په زړه پورې کېږي او هم واضح او څرګنده کېږي. نو دوی به هم له دې طرفن نه کار اخیستل او په خپلو حماسو کې به یې اسلام ته بلنه کوله، یعنې داسې حماسې به یې لیکلې چې کله به هغه لوستل کېدلې نو هغه خلک چې مشرکین وو یا هغه کسان چې منکرین وو، له اسلام څخه منکر وو، هغوی به په د اسلام منل او اسلام ته به یې مخ کول. نو دا د ادب دریز په اسلام کې، یا هم د اسلام له نظره ادبیات وو. بل عنوان چې دی چې موږ غواړو پرې بحث وکړو، یو بل عنوان هم لرو چې دی اسلامي ادب ځانګړتیاوې دي. ښه، موږ او تاسې په شعر او شاعري باندې، په دې باندې مو تر دولسم ټولګي پورې ډېرې خبرې کړې دي، لکه څنګه چې موږ په تېر درس کې د قافیې په هکله خبرې وکړې، یا هم په تېرو لوستونو کې موږ حمدونه ویلي دي، نعتونه ویلي دي، نورې قصیدې مو ویلي دي. نو دغه د اسلام ادب چې دی، یا اسلامي ادب چې دی، دا کومې ځانګړتیاوې لري، په دې هکله باندې به هم موږ خبرې وکړو. لکه څنګه چې تاسې هم پوهیږئ، کله چې دغه ژبه او ادبیات رامنځته کېږي، دلته بېلابېل سبکونه، یا کلاسیک سبک، رومانتیک سبک، یا مثلا ادبي مکتبونه، سبکونه، دا ټول رامنځته کېږي. له همدې وجې نه دلته ځینې ځانګړتیاوې اسلامي ادب خپلوي، چې دغه ځانګړتیاوې د اسلامي ادب لپاره د هغوی عقیدې او فکر موږ ته راانتقالوي چې دوی څه عقیده درلودله، په کوم فکر باندې دوی راځي او شعر او شاعري کوي. دلته موږ او تاسې پنځه ځانګړتیاوې لرو. لومړنۍ یې عقیدوي او اخلاقي مسؤلیت. یعنی په لومړي سر کې موږ ته اسلام دا وایي چې هر څوک دې خپل مسؤلیت ومني، څوک دې په بل چا مسؤلیت نه اچوي. دویم، دنده او رسالت. زما دنده څه ده، ستاسې دنده څه ده، یو بل دنده څه ده، رسالت څه دی، د پیغمبرانو دنده څه ده، دا یې ټول موږ ته ښودلي دي. بشپړتیا او هررخیزوالی. موږ او تاسې پوهیږو چې الله تعالی خپل دا ویلی دي چې انسان کمزوری دی، او د انسان ګناه کول یې منلی دي، ځکه چې وای انسان کمزوری دی او ګناه ورڅخه کېدای شي. نو دلته په اسلامي ادب کې بشپړتیا راوستې ده او هررخیزوالی یې راوستې دی، یعنې له هر اړخه یې ادب کې اسلام څېړلی دی، یا هم په ادبیاتو کې اسلام راوړی چې اسلام یعنی څه. او بله ځانګړتیا یې دا ده چې رښتینولي ده. موږ او تاسې پوهیږو چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپله لقب یې امین و، یعنی امانتدار و، امانت کوونکی یا امانتدار و، چې دلته رښتینولي ده، یعنی اسلامي ادب موږ ته رښتینولي راښیي. او پنځمه ځانګړتیا یې رغنتوب او مثبت لوري ته کتنه، یعنی هغه کسان چې راځي او خپل ژوند ته مثبت ګوري، دغه کار چې کوي، یا هم په همدې ترتیب مثلا وایي چې اسلام یعنی څه، موږ په اسلام باندې ایمان راوړو یا اسلام ومنو، نو دا یعنی څه. نو رغندیتوب یعنی راځي او دلته مثبت لوري ته کتنه کوي، له منفي اړخ نه را تیریږي او ډېر غواړي چې مثبت لوري ته وګوري.
یو بل کوچنی عنوان هم په همدې ترتیب سره لرو چې ادب د فضیلت په خدمت کې. تاسی ادب هم پیژنئ، فضیلت هم پیژنئ. ادب اوس مو وویل چې فرهنګ، پوهه او معرفت ته ویل کېږي، فضیلت همغه کرامت ته ویل کېږي. نو دلته دوه نظره موجود و. زموږ د ادبیاتو په نړۍ کې دوه نظره دي. ځینې وایي چې ادب د ادب لپاره ده، ادب د ادب په خدمت کې ده، او ځینې وایي چې هنر د هنر لپاره ده، یعنی هنر د هنر په خدمت کې ده. خو اسلام څه وایي؟ اسلام وایي چې هنر او ادب دواړه باید وي، او دغه دواړه چې دي دا دواړه باید د انساني په خیر ښېګڼې، په فضیلت، په ژمنې، په دې ټولو شیانو باندې باید کار ولري او کار وکړي. لکه څنګه چې تاسې په کتاب کې هم دلته نظرونه راغلي دي، وایي چې دلته خپله هنر او ادب یوه لاره بولي، او وایي چې دغه د ټولنې او د انسان خیر، فضیلت، ښېګڼې، ژمنې او خدمت دغه ټول یوې لارې ته بولي. بل دلته وایي چې خو هغه کسان دروغجن او لار ورکی شاعران نه دي، یعنی چې وایي دلته، یعنی سپېڅلی قرآن، مؤمن او ژمن شاعران د بې باکه، ناڅرګنده او بې ماهیته شاعرانو له ډلې څخه بېلوي او ستایي. یعنی اسلام راځي او دغه د اسلامي شاعران د اسلام په ادبیاتو کې چې په اسلامي ادب کې چې شعرونه وایي، او هغه بې باکه، بې معنا شاعران چې دي، له هغوی څخه یې بېلوي او څه کوي؟ هغوی ته وایي چې دروغجن او لار ورکی شاعران نه دي. او په همدې ترتیب سره بل چېرته وایي چې د اسلام ستر پیغمبر د وینا ښکلا او د شعر حکمت ستایلی، او د شعر د اغیز په اړه یې خپل احساسات څرګند کړي. دا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم وینا ده. ژباړه: ښه وینا د سحر په څیر اغیز کوي، او ځینې اشعار له حکمت څخه ډک دي. سحر یعنی سهار، سهار کله چې له خوبه تاسې راپاڅېږئ، او دغه سهار تاسې ته یوه نوې انرژي درکوي. یعنې هر سهار زموږ لپاره نوې انرژي ده. نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هم وایي چې ادب د سهار په څېر باندې څه کوي؟ اغیزه کوي. نو له دې نه معلومیږي چې ادبیات په اسلام کې لوی ځای لري او مننه دی. موږ کولی سو چې د اسلامي ادب په رڼا کې او د اسلامي ادب په چارچوکات کې شعر و شاعري وکړو، ویناوې وکړو، هنري او ښکلي آثار رامنځته کړو. په دې کې هیڅ ممانعت نشته، او موږ باید هغه څه چې دلته موږ ته ځانګړتیاوې راښودل سوي دي، یا هم خپل منطق باندې کوي، چېرته موږ وګورو شعر و شاعري ابتزاح خبرې نه دي، بې ځایه خبرې کول نه دي. موږ او تاسې داسې یوه خبره باید په شعر و شاعري کې راوړو چې هغه ټولنې ته څه شی ولري، هم د ټولنې په ګټه وي، او هم په ټولنه کې اصلاح او سمون راوړي. نو دا اوس موږ او د تاسې لوست چې ادبیات د اسلام د سپېڅلي دین له نظره و. موږ او تاسې بحث پرې وکړ، او ادبیات مو وپېژندل چې اسلام څه نظر لري. بیا هم که چېرته کومه ستونزه لري او کوم ځای باندې نه یاست پوه سوي، نو کولی سئ له ما څخه یې وپوښتئ. تر بیا ښه وخت او ښه چرې.